السلام علیکم. دې ټاپک کې به موږ خبره کوو د فیسبوک ایډز رن کولو میتھډ باندې او هغه هم ایڈوانټیج پلس شاپینګ کمپین رن کولو باندې. او دا چې کوم کمپین وي دا ای آی بیسډ وي یا دې ته موږ اتوماتیک کمپین هم وایو. دا کمپین رن کولو لپاره فرست اف اول زه رالم خپل اډ مینیجر یا اډ اکاونټ ته. صحیح شوه په فیسبوک باندې. دغه شان دلته به فرست اف اول سیم میتھډ دی او هغه شان کریټ باندې به تاسو کلیک کړئ او سمپلی دا هر څه موږ ایکسپلین کړي وو. د دې د ایکسپلین کولو بیا ضرورت نشته. سیلز موږ غواړو، کنورژنز غواړو، آرډرز غواړو. هغې لپاره موږ سیلز باندې کلیک کوو اډ آبجیکټیو کې چې زموږ د کمپین آبجیکټیو څه دی، زموږ د کمپین مقصد څه دی. سمپلی به نیکسټ باندې کلیک کوو. دې ټایم به موږ ایڈوانټیج پلس شاپینګ کمپین سلیکټ کوو. تیر ځل موږ مینوال سیټ اپ باندې خبره کړې وه. دې ځل موږ اتوماتیک کمپین چې کوم ایڈوانټیج پلس شاپینګ کمپین دی په دې باندې خبره کوو. نو دا به موږ په دې کلیک کوو. ښه، دې سره زه تاسو دا خبره وکړم چې کوم د ایڈوانټیج پلس شاپینګ کمپین دی دا موږ سره ای آی بیسډ وي. چې کوم د فیسبوک ای آی دا ستاسو زیاتره کار هینډل کوي او موږ صرف دې کې سمپلی چې کوم دی بجټ هغه مونږه د هغې سیټینګ کوو. نور ایز سچ داسې څه سیټینګ دی کې نشته. نو دا به مونږ کنټینیو کوو، ګورو چې څه سیټینګ دی کې وي. کنټینیو نه بعد تاسو به دلته اډ ګروپ ته نیم ورکړئ. لیټس سې زه ډیمو اډ بیا یو نوم ورته ورکوم. ډیمو اډ ورته ما نیم ورکو. دغه شان اوس لاندې راځو کیټګرایز او دا هر څه به همغه شان مونږه ان ټچ چې کوم دی پریویو څنګه چې مونږ لاست ټایم کړو. دلته به مونږ خپل پکسل سلیکټ کوو. ما زما پکسل انسټال دی، ما الریډي انسټال کړی، ما دا پکسل سلیکټ ک. دغه شان دی کې لوکیشن چې کوم دی تاسو سره لوکیشن کې تاسو چې کوم دی هغه سیټینګز کولی شي، دا ایډیټ کولی شي. صحیح شو، دې کې تاسو خپل د خوښې ایډیټینګ کولی شي. دغه شان ډیلی بجټ لیټس سې زه دې ته همغه شان 600 روپۍ ډیلی بجټ زه ورته ورکوم. اور دغه شان ټایم تاسو کله اډ چلول غواړئ دا ټایم تاسو دلته سلیکټ کولی شئ. دا تاسو چې کوم دی په هغه کې هم سلیکټ کولی شئ. په مینوال کمپین کې هم تاسو چې کله نه تاسو اډ چلول غواړئ زه به همدې ټایم ته هغه کم. نو دغه شان چې کوم کلیک تھرو ریټ او دا انګیج ویو دی، ویو تھرو دی، دا به مونږ نه ټچ کوو. صحیح شو. دغه شان سمپلی نیکسٹ سیکشن ته به مونږ لاړ شو. دا رائټ لاست سیشن دی د لاست سیکشن دی د اډ چلولو نه پیله. دې کې به مونږ همغه شان سمپلی د اډ چې کوم ګروپ دی هغې ته به نیم ورکو او هغه شان به مونږ فیسبوک پیج سلیکټ کو اور انسټاګرام اکاونټ به مونږ چې کوم دی خپل هغه سلیکټ کو چې کوم مونږ کنیکټ کړی وي. دغه شان همغه سټیپ دی چې اډ که تاسو کریټ کول غواړئ، دلته مینولی ویډیو اپلوډ کول غواړئ نو سمپلی اډ میډیا باندې به کلیک کوئ او ویډیو یا ایمیج تاسو دلته نه خپل اډ دپاره هغه کولی شئ، دلته اپلوډ کولی شئ خپل د لیپټاپ نه. خو موږ به ایگزسټینګ پوسټ ته ځو او موږ به الریډي چې کوم دی په فیسبوک پیج باندې ویډیو اپلوډ کړي وي او هغه پیج موږ الریډي کنیکټ کړی دی دې سره. دغه شان دا ټول ویډیوز چې کوم پیج کې اپلوډډ دي هغه دلته راځي. نو فور ایگزامپل زه دلته چې کوم دی دا یو پروډکټ سلیکټ کوم او دغه شان ما سره چې کوم دی دلته اوس د دې چې کوم ډسکرپشن ای آی بیسډ دی دا هم دی جنریټ کړه. ما فور ایگزامپل ما یو ډسکرپشن خوښ کړ. دغه شان تاسو دلته دا ایریا هم ایډیټ کولی شئ. خو دا سم ټایم دا څه ایشو کوي، دلته ایډیټ آپشن نه راځي. خو کله چې تاسو دلته دا چینج کوي نو دلته به تاسو چې کوم دی شاپ ناو باندې کلیک کوئ. د واتس اپ نه به دا کال ټو ایکشن بټن چې کوم دی دا به تاسو دلته نه چینج کوئ. ټیک شوه. دلته به تاسو دا کلیک کوئ، شاپ ناو ته به راشئ او دلته به د پروډکټ لینک پټ کوئ. ما الریډي دلته لینک دا دی ما پټ کړی نو زه به اپډیټ پوسټ باندې چې کوم دی کلیک کوم. ښه، سم ټایمز دلته دا ایډیټ کیږي، سم ټایمز نه ایډیټ کیږي نو دې ته به چې کوم دی تاسو کنفیوز کیږئ نه. لیټس سې ما اوس هم د دې کې د ایډیټینګ آپشن نه راځي. صحیح شوه. خو دا که تاسو بیا ایډیټ کول غواړئ دا هیډلاین نو دلته تاسو چې کوم دی دا بیک ځئ او بیا راځئ او بیا چې کوم دی تاسو ټرای کوئ. ښه، دغه شان چې کوم دی تاسو سره مین خبره د تمبنیل او هغه هم تاسو چې کوم دی دلته نه ایډیټ کولی شئ. اوس ما سره دلته آپشن نه راځي. سمپلی نور دې کې څه داسې خاص سټیپس نشته. تاسو به سمپلی چې پبلش باندې کلیک کوئ نو ستاسو اډ به چې کوم دی هغه پبلش شي یا هغه به چې کوم دی ان ریویو لاړ شي او امازون به چې کوم دی سوري فیسبوک چې کوم دی د امازون خبره مې وکړه پکې. فیسبوک چې کوم دی هغه به ستاسو اډ
هغه ریویو ته بوزي او هغې نه بعد به چې کوم دی چې کله اکسپټ شي ستاسو اډ به چې کوم دی هغه لایف شي. آی هوپ سو تاسو به په دې سیشن باندې پوه شوي. بالکل کویک سیشن مونږ وکړو چونکې دې سیشن کې دونه څه خاص شته دی نه دی کې چې کوم دی مینلی مونږ اتوماتیک پلیسمنٹ سره ځو نو دا سیشن چې کوم دی دا دونه زیات امپورټنٹ چې کوم دی هغه مونږ سره نه دی. نو دا چې کوم دی دا زموږ سره د ایڈوانټیج پلس شاپینګ چې کوم دی کمپین وو هغه تاسو داسې چې کوم دی رن کولی شئ او دې نه بعد بس تاسو اډ چې کوم دی هغه لایو وي او خلکو ته به ویزیبل وي. انشاءالله نیکسٹ سیشن کې به د یو نیو ټاپک سره د اډز چې کوم زموږ ټاپک دی هغه تقریبا کور اپ دی. انشاءالله نیکسٹ ټاپک کې به مونږ چې کوم دی یو نیکسٹ نیو ټاپکس باندې چې کوم دی خبره کوو. تر هغې پورې خوشحال اوسئ، آباد اوسئ. تھینک یو سو مچ.